روسوال کړه دی چې یو کس خزه بیمار شو او اسپیټال کې تی وینه وخت دی خزه د پاره نو دی خاون دی خزه لوینه ور کړه اوس دا کس دا سوال کوي چې د زمون د دې خزه او خاون په جون باندې اثر کوي او کنه یعنی سوال دی چې والله عالم مطلب دا دی چې دا خدای پر غونو کې زما وینه وګرځي دا نه دا په دې نکاح باندې با اثر کوي او کنه نو ما دې ښکاری چې د ذهن دغه ته تللې لکه چې پی بدن تلاړو دی او زنانه نو ستا دغه سره څه ثابته شوه رشته ثابته شوه رضایي رشته دغه شان چې دا وینه په رګونو کې وچلېږي دې سره به مې یو رشته ثابتېږي نو جواب د دې مسئلې هغه دا دی چې قیاس د وینې په پیو باندې دا غلط قیاس دی یو وجه د هغې دا ده غلط په دې دی یو وجه دا ده چې شریعت دا خبره نه ده کړې او موږ د شریعت پابند یو یو ځای کې دا نه دی راغلي قرآن او حدیث کې چې د چا جسم ته پنځه قطرې وینه لاړه نو بس دی دغه ښځې که هغه ښځې یو د هغې رور شو که سړی یو د هغه رور شو که زوی شو دا یو ځای کې هم دا نه دی راغلي نو دویمه مسله دا ده چې وینې او پیو کې فرق دی پی چې دي دا چې کله ماشوم سکي د دوو کالو کې دننه دې سره د ده بدن غټیږي طاقت تی علی او دا اثر په وینه کې نشتی او ځکه دې ته مغذي وي مغذي یعنی دا یو قسمه غذا ده وینه غذا نه ده نو دا قیاس غلط دی وینه جدا مسله ده د پیو جدا مسله ده خو د پیو مسله ده هغې باره کې قرآن کې هم خبره شوې ده حدیثونو کې هم شوې ده چې یو ماشوم دو کالو عمر کې دننه د یو زنانه نه پنځه پیرې پی وسکي نو بیا دغه ځای کې حرمت ثابتېږي او د رضاعت مسله راځي په وینې سره نکاح چې دی هغه نه ګډوډه کېږي او نه په دې سره رشتې ثابتېږي والله اعلم.